بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو دوستانو. نن ډي آر کې فوټ پښتو چینل کې تاسو ګورئ د فوټبال فېسټیوال دی چې 250 نفرو دپاره موږ ډوډۍ تیارو او تاسو ته به د ډوډۍ شاټونه هم وښیو او فوټبال فېسټیوال به هم تاسو باندې وګورو. او په ډي آر کې فوټ پښتو چینل کې تاسو دپاره ښایسته ښایسته خواړه او ښایسته ځایونه او همداسې موږ چې چیرته ځو بعضې مسابقې د فوټبال یا د کرکټ هغه هم تاسو ته ښیو. ډي آر کې فوټ پښتو چینل کې تاسو هر رقم ښایسته ښایسته خواړه او جوسونه او همدارنګ ښایسته ځایونه فوټبال یې کرکټ یې نور ښایسته ځایونه هم تاسو ته په دې چینل کې موږ ښیو. نو ډي آر کې فوټ پښتو چینل انډیوالانو سره شیر کړئ چې نورو پښتنو ته هم ورسیږي. دا کومې ویډیوګانې چې تاسو ته شاټونه موږ ښیو د خوراکونو، دا په نورو ویډیوګانو کې تاسو ته راځي. ډي آر کې فوټ پښتو کې د ټولو ریسیپي شته، هلته تاسو کولی شئ هغه ځینې وګورئ.